Bismillahirrahmanirrahim. Second day of word. سلام علیکم. نن دی ورډ ولا موږ سره سیکنډ ډے شروع کوو. دویمه ورځ دی ورډ ولا موږ ورډ کې څه خبرې کړې وې مولوي صاحب. اګورې مولوي صاحب ورډ کې زه لیکن کوم د ځکه لیکم لیټس سپوز فقيري انسټیټیوټ اف ساينس اینڈ لیکن نه کوي کیبورډ ارس ټچ ته فقيري انسټیټیوټ اف ساينس and technology. صحیح ده. اوس مولوي صاحب دا لیټ سپوز دا مولوي کړو. صحیح ده. اوس دلته زه راغلم مولوي صاحب دا یو سنټنس ده. صحیح ده مولوي صاحب یو جمله ده. دلته مو ډاټ ولیکلو د ډاټ مو ولیکلو. صحیح ده. اوس مولوي صاحب دځکه زه لږ غلطۍ کوم دځکه د ان او لږ چرته کوم. صحیح ده. د ټیکنالوژي سپیلنګ زه غلطوم لیټ سپوز دځکه مو ولیکلو لیټ سپوز ټیکو نولوجي دا شي ته مو ولیکلو. صحیح ده کنه. او د دې کې دا ټکی مو لیټ سپوز غلط کړو. صحیح ده مولوي صاحب. اوس ګورئ داسې کې دلته اول راځو مونږ په دې منیو باندې شروع کوو. کومه منیو نه مونږ دا اول هوم منیو ده. صحیح ده کنه. اوس هوم منیو نه شروع کوو. هوم منیو باندې شروع کوو. اوس هوم منیو ته راغلم. هوم منیو باندې دلته زلک شروع کوم لیټ سپوز دا مو سلیکټ کړ مولوي صاحب. صحیح ده کنه. و چې کله مو سلیکټ کړ سلیکټ باندې کویږي سلیکټ یو څنګه لیکل دځکه به کلیک وکي یا د کیبورډ کو ځای باندې چې لیکن کې د ماوس یې کور نه کوي. اوس دځکه شفټ ونی سي کنه لیفټ ایرو کی به ونی سي ته موږ نه مخلو ایرو کیز ته موږ سره کوم کیز دی ایرو کیز. صحیح ده کنه. دا ګور دا ونی سي کوم دی پر چې په 60 سي موږ سره دا ونی سي. اوس ال سلیکټ کوم سلیکټ مو کړو ال مولوي صاحب. صحیح شو کنه. کنټرول سی او ام لیټ سپوز کنټرول وی کنټرول وی اکچولی دا مو ډیر مطلب د سی کو. صحیح ده کنه. اوس دلته چې کله زموږ رئیس راغلم دا مو چې ولو لیټ سپوز دا یو موږ سره لیکن مې وکړه. و چې لیکن مې وکړو لیټ سپوز اوس د ځکه زړه سم مولوي صاحب دا مو آل سلیکټ دی آل سلیکټ کول ولا یو بل طریقه د ځکه کنټرول ای وای مطلب شی بس لیک شي ټول بس لیک. صحیح ده کنه مولوي صاحب. اوس دلته زړه سم دی لیکل ولا سټایل بدلوم. زین چې دا اول جمله ته زلک سټایل ور کومه د دې انسټیټیوټ نه مال د نه مال لک غاټه یې مثال کې لوند لاین وي چې سټایل بدلای کوم ځکه به بدلای لیټ سپوز مولوي صاحب دا ځکه به ته چې کې سټایل بدلای. صحیح ده کنه. کوم سټایل ته ور کې دا ځکه مختلف سټایلونه دي. زه مثال کې دا سټایل ور کوم دا سټایل مې ور کړم مولوي صاحب. اوس د لږ ځل لیکنه غټاول ګورې دا کیپټل ایچ کومه دغه مو سره لیکل غټاول ته استعمالي اصل کې به خامخا چې سلیکټ نه وی چې موږ یو څومره د سلیکټ کیږي وی هغه ایریا کیږي لیټ سپوز. او د سره سایز انچ لګي کوم لګ مې شکل سایز کم کړو د سره یې زپ کوم او د دې کې ته خپل سایز باندې سایز وکوي. دا موږ څه دا بولډ دا بولډ مطلب لیکل د لګ غاټ شي. ګورې مولوي صاحب لیکل وی غاټ شو بولډ او دا لګ کګوي موږ سره دا لیکن چې لګ د کګر شي موږ سره ویني مولوي صاحب. او دا انډرلاین دا لکیره د لیکل لوند د موږ سره چیرې لکیره رسي او ته چې لکیره زمي مثال کې مختلف لکیره غوړم د لکیره نه غوړم د لکیره کلرم چینج کوي شي ته کومه یو لکیره ته غوړم ویني مولوي صاحب لکیره ته سوچ دا د لکیره غوړ د لکیره غوړ کومه یو لکیره لیټ سپوز مولوي صاحب زدا یو لکیره غوړم دا یو لکیره مچو څه لکیره ولا کلرم چینج کوم رنگ د لکیره ولا رنگ اوسې موږ څنګه د تور دا اځي کوم سلیکټ کړی دا اوس د دې کې د لکیره ولا کوم کلر د شي مثال کې امو څه چی شي ا لیټ سپوز سور یا د موږ څه شي د دې کې بو درېږي دلته بروش زیړ رنگ ورکې سور ورکې څنګه دی لیټ سپوز دې کې ته چینج کوي شي رنگونه چینج کوي. صحیح ده مولوي صاحب. پوه شو په دې باندې لیټ سپوز دا لاین کوم دا موږ څه شي فقيري انسټیټیوټ اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي. اوس مولوي صاحب دلته راځو په دې باندې خو پوه شوې کنه. او دې باندې به سر د یو پوسټ کوم دا غس کوم څه د ټیکنالوژي دا کې ته یو سپیلنګ غلط د سره نشه انا زه په یو اوس انا د په یو اوس مولوي صاحب دې کې د سره لکه چې په وړ کې رسې پوه شي چې ټول سپیلنګ غلط ده او کچې شنه لکه راغله به ټول ګرامر ولا ټکی غلط ده. نحوه تاسو په کې نحوه ورته نحوه غلطه ده. لیټ سپوز د سور ټکی ته کلیک کوي په دینه به رائټ کلیک کوي رائټ کلیک به وکړي. صحیح ده کنه. رائټ کلیک کې دي چې ته لیکلي دي چې ټیکنالوژي ولا کوم سپیلنګ دا اصل کې موږ سره چې دا سپیلنګ ته ذکر کړی دا شی کا صحیح کا. صحیح ده کنه. کته لیټ سپوز دي چې زه یو نه مالکم دلته راغلم ما زه انټر وایم مولوي صاحب دلته ځلیکم ته څه نه ماده نفرت نه دی ته څه نه ماده اسکیر استاد زه دې کې لیکم لیټ سپوز بصیر نه مالکم بی ا چې د اس تک نه وګته غلطی شي بی ا ای بصیر الله زدران. صحیح ده کنه. اوس مو دا ولیکل. اوس مولوي صاحب کدی چې تاسو چې بصیر الله زدران سلام سور نشان ټول روغه مو زه وړي چې تو سپیلنګ غلط ده خو ځکه د ورډ د مونږ ته نه مخکې چې تو سپیلنګ ځکه غلط ده
چې د بصیر الله ټکی خو په انګلیش کې نشته اوس به ته څه چل کې دینه بصیر الله کې اوس څنګه لري کوي اوس به دې کې چالو وکي دې کې ته لیکلی چې دا شی ته ټکی شته دا شی ته بصیر شته بشیر شته ته به چې نه دا ایټ ټو ډکشنری دا په ډکشنری کې شامل کړه د مونږ ټکی دا سره لیکل مارا والا ګره سره لیکل تر لري دې کې ایټ ټو ډکشنری ضرورت لیکم دا ایټ ټو ډکشنری او دینم زه لیکم چې ایټ ټو ډکشنری یا اګنور آل د ذکر ټول یا بالکل د ټکی ختم کا د ټکی رائټ کلیک وکړئ کنه او رائټ کلیک وکړئ په ورډ باندې صحیح ده اوس دې کې زره څه مدانه خو پوه شو مولای صاحب کنه دې پورې اوس دلته زره څه دا جمله مو لیکلې ده سنټنس په پچی پوه نه په اول لنډ ګوره په انګلیش کې چې سنټنس لیکي اول ټکی به خامخا کیپټل کې وي سنټنس ولا اف پورې فقيري او نور ټول ټکی به موږ سره په شي کې وړه کې وي او که چیرې پراپر ناون راغی پراپر ناون ټکی لکه پاکستان یو ملک نه مارغ لایغه ټکی به په کیپټل کې لیکي و دې کې ځلې کوم کنه چې دا زه ټول لیکل زه په شي کې کوم اپر کیس کې غټ ټکی کې لیکم ګوره ټول په شي کې شي غټ ټکی کې زه لیک دغه لاین تر ختموم ولې سی پاتې ولګي سي دا کنه او دام تر ختموم چې سی درته ولیدل شي و زه چې اپر کیس کې نه لیکم زه چې ټول د پورلو ټکی کې شي ټول پورلو ټکی کې شمولای سي صحیح ده کنه د دې سره لکه بیا راغله مولای صاحب دا ویل راغله د ځکه سپیلینګ غلط ده او فقيري سپیلینګ غلط نه دوی چې شته نه د ایټ ټو ډکشنری شي صحیح شو مولای صاحب کنه ها اوس مولای صاحب زبله خبره ورته کوم نو سبز دین ز سلیکشن کوم 3 سیکنډ پته دي ها سلیکشن کوم مولای صاحب د ځکه څه چل کوم مثال کې دلته ځلی کوم مثال کې مولای صاحب چې د ځکه د اپر کیس کې نه سنټنس کیس کې سنټنس کیس باندې هو پوي کنه نو ټول د پورټ کې شی ولټ کې د غاټ شي صحیح سوري اپر کیس مو ولو غلط شو سنټنس کیس باندې وکلیک وکړو سنټنس کې شو د مولای صاحب کوی په دی باندې ځین چې نه دی هر یو ټکی ولا وال ټکی په وړو کې شي نور د ټول کټو کې شي ګورې فقيري ولا وال ټکی وړو کې نور ټول کټو کې انسټیټیوټ ولا وال ټکی موږ سره سوري دی جمله د نور په ټول کټو ټکی کې شي دی جمله ولا وال ټکی د موږ سره په کې شي وړو کې شي صحیح ده کنه دین علاوه مولای صاحب موږ سره بل شي دا ټوګلی کیس مطلب سوري ټوګلی کیس مطلب د دې کې لیکل دا ټوګلی کیس مطلب څه مطلب د چې هغه خبره کوي محمدوره پیرټ خلا مې به درڅ ملک 2 منټه 15 منټه صبر صحیح ده کنه همغه دې پر پوښ وی کنه هاوس دلته راڅو مثال کې دا پرګه د ټوګلی کیزم دغه سوال کې صحیح ده کنه چې ولټه کې په کې شي د ټول په پوښ وی کنه خو اوس دې کې دا امپورټنت ده په دې باندې موږ پوښ اپر کیس باندې لوور کیس نیم د ماس کې دا یو پوتش د چې په ویلونیم دا پوتش دې څه مطلب دا دې دا مطلب دا چې دی ورډ د دې کې دلته د خلی نه کنه مولای شي خو دې دا مطلب دا کنه ګورې دې کې سوچ کا ورته کیپټلایز ایچ ورډ مطلب دی هر یو ټکی ولا اول ټکی د کټو کې شي نور د ټول موږ سره په کې شي وړو کې شي لکه ګورې دې کې دا کنه فقيري ولا د اول ټکی په کټو کې شي نور د ټول انسټیټیوټ ولا اول ټکی په کټو کې شي نور د ټول موږ سره په کې شي وړو کې شي د دې کې لوور کې زوې اوس به وکړي ګورې مولای شي دلته بروشي کنه دلته په شي کې کیپټلایز ایچ ورډ ویني دی هر ټکی اول ټکی په کټو کې شي موږ سره نور کې شي وړو کې شي خو چې په دې باندې د دې لیکل ولا موږ سره چې ترتیبات ټیم اپ شو مولای صاحب د بل په د بل هغه کې وی ویډیو کې څه ده کنه دا به سیو کو د ځکه ویلي کلمې 8 منټ دي کنه مولای صاحب نور به د بل ویډیو کې وی څه ده کله خبرې کوو ورپکې خاد د خاصه ختم شو دغه به شروع څه ده کنه دا به سیو کو کوئی خوشی مولای صاحب څه سوال لري په دې کې نه نشته کنه 8 منٹ 49 سیکنड بس صحیح